سلامونه نن پنځشنبه د لیدې د میاشتې لومړۍ نیټه او د نومبر د میاشتې 22 نیټه خبري ساته خراب لګي پهلې د مهم خبرونو لسرټو د میلاد النبی پر مراسمو بریټ ته د ولسمشر خبرګون ولسمشر غنی وايي طالبان د بریټ په غندلو نه خلاصيږي پر علماو بریټ کې همغه مسول دي چې ځانمنګي بریډونه وطن ته راوړي لنای والو دوستانو څخه وړو چې د دغو سالو مرکزونه او د دغو مرکزونو ملاتړ کوونکي هیوادونه یا حکومتونه په منطقي توګه په ګوته کړي د مسکو بلې غونډې ته د روسیې هلې ځلې کابل کې د روسیې د سفیر مرستیال وایي دا وار تمه لري چې خلیلزاد هم د دوی غونډې ته ورشي انشاءالله مثل که شما همه شما فکر میکنم شنیدین آقای کوبولوف گفت که او منتظر آمدن خلیلزاد در مسکو در شورای ماه دسامبر است له جګړو د 290 زر افغانانو بیکوري ملګري ملتونه وایي دا مهال د مالستان او جاغوریو نږدې 70% خلکو کورونه خوشې کړي دي دولت کمک نه مردم را ما د وکیلو رای دیده د رئیس جمهور رای دیده یک ذره کمک نته اگر حکومت کمک هم نمیکنه لااقل همی حق ما داریم که جواب بدیه که بریم به هر طرفی مریم سبا ته د لس ولایتونو د ټاکنیزو پایلو د اعلان احتمال ټاکنو کمیسون وایي سبا د هغو ټولو ولایتونو لومړني نتایج اعلانوي چې ټاکنیز مواد پر وخت مرکز ته رسېدلي او په یمن کې له لوږې د 50,000 ماشومانو مرګ د ملګرو ملتونو سازمان وایي 1.3 میلیونه یمني ماشومان اوس هم په خوارځواکۍ اخته دي بشپړو خبرونو ته ښه راغلئ زه سید شینوار یم ولسمشر غنی ویلي کابل کې د میلاد النبی غونډه باندې پر علماو د برید مسؤلان هغه خلک دي چې افغانستان ته ځانمرګي بریدونه لومړی وار راوړي دي ولسمشر زیاته کړې د ځانمرګو د روزنې مرکزونه په ګاونډي هیواد کې دي او نړیواله ټولنه باید د ترهګرو ریښیو ملاتړي هیوادونه وپیژني ولسمشر دغه راز ویلي طالبان نشي کولای د دغه برید په غندلو سره له خپلو اوږو مسؤلیت وغورځوي ځان مرګي بریدونه د افغان جګړې مرګونی اړخ په دغو بریدونو کې زیات شمیر افغانان قرباني شوي دي ولسمشر غنی وایي په هیواد کې د دغو بریدونو په لانمون کې ګاونډیان دي او د حکومتونو په ملاتړ په افغانستان کې تاوتریخوالي ته دوام ورکوي له نړیوالو دوستانو څخه غواړو چې د دغو سالو مرکزونه او د دغو مرکزونو ملاتړ کوونکي هیوادونه یا حکومتونه په منطقي توګه په ګوته کړي په تیرو وختونو کې په ځانمرګو بریدونو کې تر ډیره پوځیان په نښه کیدل خو په تیرو څو کلونو کې په مستقیمه توګه پر ملکي خلکو بریدونه شوي دي لکه څنګه چې په افغانستان کې په روان کال کې ملکي تلفات په تیرو 200 کلونو کې بې مخینه بلل کیږي طالبایی که هستن یا گروپ های داعش هست یا هر گروهی که هست اینا لانه دارن در بیرون کشور و از اونجا وارد افغانستان میشن به این اساس اجازه زیر میکنه که ما تحقیقات بسیار جدی و دقیق داشته باشیم بسیاری وقتا همونطور میشه که مردم از داخل امرایشان امرا میباشه اگرنی با او کسیم سادگی غیر ممکن است ځانمرګي بریدونه تر ډیره د طالبانو او داعش لخوا ترسره کیږي خو په ځینو موردونو کې چې ډیر ملکي تلفات رامنځته شوي هیڅ یوې ډلې یې مسؤلیت نه دی اخیستی لکه په کابل کې د اسلام د ستر پیغمبر د میلاد پر مراسمو برید چا چې انتحار او انفجار د وطن ته د لومړي ځل د پاره راوړ د پرونی حملې او فاجعې مسؤول دي بسم الله الرحمن الرحیم په دې لړ کې اجرائیه رئیس د اسلام د ستر پیغمبر د میلاد پر مراسم و برید د انسانیت د دښمنانو کار بولی دا برید د بشریت د دښمنانو ظلم خی او دا جو طبی چې دوی د ترهګرۍ لپاره له هر فرصته کار اخلي ولسمشر غنی په کابل کې د وروستي ځانمرګي برید له ټپیانو سره د لیدنې پر مهال وایي نور نو د افغانانو زغم پای ته رسېدلی
کابل لپاره د روسیې د سفیر مرستیال وایي کیدای شي راتلونکې میلادي میاشت کې د روسیې په کوربتوب د مسکو د غونډې په دوام یو بله ناسته هم جوړه شي. دغه روسیې ډیپلوماټ زیاتوي چې مسکو په تمه ده چې دې بلې ناستې ته به یې افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد مرزي. دا په داسې حال کې ده چې د سولې عالي شورا مرستیال بیا وایي طالبانو سره په بله ناسته کې به د دوی د پلاوي مخامخېدل ښه کار نه وي. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز د پنجشنبه په ورځ د سولې د عالي شورا د روسیې د سفارت د استازو او کارپوهانو په ګډون د بحث کوربه و. په دغه غونډه کې د روسیې د ستراتیژیکو څیړنو مرکز رئیس په مسکو کې د روانې میلادي میاشتې ناسته د افغانستان د سولې لپاره اغیزمنه بولي. امریکا په افغانستان کې د ګاونډیو هیوادونو نظرونو ته پاملرنه نه کوي. په داسې حال کې چې د مسکو په ناسته کې کابو یوولس هیوادونو ګډون کړی و، خو افغان حکومت ځانګړی استازی نه درلود او دا ناسته د سولې د عالي شورا په مشرۍ پای ته ورسېده. خو په دې ناسته کې له بېلابېلو قومونو استازو ګډون کړی و. د مسکو ناستې موږ ته ثابته کړه چې افغانان ملي یووالی لري. خود سول دالی شورا استازی په دغه بحث کې د مسکو په ناسته کې د طالبان پر دریځ نیوکه کوي. مشخص است کشورهای نام گرفتن که این کشورها نگرانی دارن از حضور خارجی ها در افغانستان. خب می شده مخارجی که اونجا نشسته بودن خودشان می گفتن اگر احیانا نگرانی می داشتن. که څنګه افغان حکومت د مسکو په ناسته کې د خپل استازي ګډون ردوي، خو په کابل کې د روسیې د سفیر مرستیال په نوموړې ناسته کې د افغانستان د سفیر د ګډون یادونه کوي. دغه روسي ډیپلومات د افغانستان د سولې په اړه د مسکو د بلې ناستې د ترسره کېدو خبر ورکوي. چیزی که بسیار ګام مثبت بود در جلسه مسکو کې امریکایان اخیرا قبول کردند و با حیث نظر یک دیپلمات سفارت خود روان کردند و انشالله مثل که شما همه شما فکر میکنم شنیدین آقای کوبولوف گفت که او منتظر آمدن خلیلزاد صاحب در مسکو است در شورای ماه دسامبر است. په دې ناسته کې په کابل کې د روسیې د سفیر له مرستیال څخه له طالبانو د دغه هیواد ملاتړ په اړه پوښتنې مطرح شوې. ده ای شک نکنین که استخباراتتان ارتباطات داره و ای کارها را کرده و من ده ها نفر هم شناسم که املاشان صحبت شده در این موارد. روسیه هیچ حمایت، نه مالیه، نه وصلوال، نه دیگه حمایت با طالبان ما نمی کنیم. خو د روسیې له هڅو سره په یو وخت امریکا هم د افغانستان د سولې هڅې ګړندۍ کړي دي. د دې تر څنګ د سولې عالي شورا اعلان کړی چې تر راتلونکو څو ورځو به د حکومت سیاسي بهیرونو او مدني ټولنې د استازو په ګډون یو باصلاحیته پلاوی خپل کار پیل کړي. او د ملګرو ملتونو سازمان بیا افغانستان کې د جګړو له کبله د 290,000 کسانو بې کوره کېدو ته اندېښمن دی. د ملګرو ملتونو وروستي نشر شوي ریپورټ کې د غزنی جګړې ته په اشاره ویل شوي چې د جاغوري او مالستان له شپېتو تر اویا سلنه اوسېدونکو خپلې سیمې د جګړې له کبله پریښي دي. په همدې حال کې د غزنی له جګړې بې کوره شوي پر حکومت نیوکه کوي چې د دوی د سیمو امنیت یې نه دی ساتلی او دوی اوس خپل نامعلوم برخلیک ته اندېښنه کې پاتې دي. د ملګرو ملتو سازمان د نوي ریپورټ له مخې دغه 290,000 تنه په تیر یو کال کې د افغانستان په 22 ولایتونو کې د جګړې او تاوتریخوالي د پراختیا له امله له خپلو کورونو بې ځایه شوي دي. د ملګرو ملتو سازمان د بشر دوستانه چارو د همغږۍ دفتر د ریپورټ له مخې په روان میلادي کال کې 290,800 کسان له خپلو کورونو بې ځایه شوي دي. له دې جملې یوازې په تیرو دوو اونیو کې 24,200 تنه په هیواد کې د جګړې په پایله کې د کورونو پریښودلو ته اړ شوي دي. په روان کال کې په غزنی، کندوز، فاریاب او ننګرهار ولایتونو کې د نورو ولایتونو په پرتله زیات خلک د جګړو له امله بې ځایه شوي دي. ما تا 72 ساعت تحت پوشش بیچاره شده را قرار میدیم که از بودجه اضطراری که است برایشان مواد غذایی در اختیار قرار بگیره، غیر غذایی همچنان تا زمانی که یا در یک جای مستقر میشن و او جای را از سوی وزارت امور مهاجرین در تفاهم با اداره اراضی تدارک دیده میشه. د ملګرو ملتو سازمان په دغه ریپورټ کې د جاغوري او مالستان ولسوالیو د لسګونه کورنیو بې ځایه کېدو ته اشاره شوې ده. یو شمېر دغه بې ځایه شوي بامیان ولایت ته تللي او ځینې هم د کابل په بېلابېلو برخو کې په جوماتونو کې ځای پر ځای شوي دي. منطقه جنګي مو بدي دیګه کین میارن متر
پشت کدام دیده خانه ایمون مال طالبه که چیز نمنده از مو. اگر حکومت کمک هم نمیکنه لااقل همی حق ما داریم که جواب بده که بریم به هر طرفی موریم. مکتب میرفتم صنف هفت بودم، مکتب ها هم بیخیش تخریب کده. ما از دولت کمک نمدوم را، ما دا وکلا رای دیده، دا رئیس جمهور رای دیده، یک ذره کمک نده. لادی سره سره پروان میلادی کال کې د کورنوي بي ځای شو شمیر د تیر کال په پرتله لږ دی، ځکه تیر کال 1500 کسان د جګړو او وچکالۍ له امله د خپل کورونو پرېښودلو ته اړ شوي وو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون بیا وایي ټاکل شوی چې سبا د لس ولایتونو د ولسي جرګې د ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان کړي. کمیسیون وایي دا به هغه ولایتونه وي چې ټاکنیز مواد یې مرکزي کمیسیون ته پر وخت رسېدلي. په همدې حال کې څارونکي بنسټونه ګواښ کوي که په دې پروسه کې بشپړه روڼتیا په پام کې ونه نیول شوه، نو د ټاکنو جنجال به لا پسې پیچلی شي. ټاکل شوې له 14 ورځو ځنډ وروسته د لسو ولایتونو د ولسي جرګې ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان شي. کوشش دغه کوو تر څو تر سبا پورې د دغه لسو ولایتونو ابتدایي نوملاړې نهایي شي او له تاسو سره شریک شي. د دوه ولسو ولایتونو لومړنۍ پایلې هغه مهال اعلانېږي چې د هغه څه له امله چې د ټاکنو په بهیر کې د روڼتیا نشتوالی بلل کېږي، د بلخ، کندهار، بدخشان او کابل ولایتونو په ځینو برخو کې رایې بیا شمېرل شوي او دا بهیر تر اوسه روان دی. بالاخره نتایج اعلام میشه، استقبال میکنیم، در عین حال تشویش نگرانی خود داریم به علت کمبود اسناد نزد کاندیداها و احزاب سیاسی که اعتراض اینها اعتراض بتانند. مشکل کلان و جدی در مرحله باشماری بود که معلومات به شکل کافی به طور کافی برای نامزدها و نمایندهاشان داده نمیشد. مشکلات بسیار زیاد داشت و پروسیجرها به خاطر تامین شفافیت پروسیجرهای روند باشماری را به شکل دقیق از طرف کارمندان کمیسیون شکایات انتخاباتی تطبیق نمیشد. لا بل خود مشران جرګې مرستیال وایي د هیواد له اوسني کړکېچه د وتلو یوازینۍ لار رڼې ټاکنې دي او په دغه بهیر کې د روڼتیا نشتوالی به ناوړه پایلې ولري. هیچ کس و هیچ ګروپ به تنهایی خود بدون اشتراک مردم افغانستان و بدون سهمگیری مردم افغانستان نمیتونه در افغانستان حکومت بکنه و نمیتونه از کل مردم افغانستان نمایندگی بکنه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون دویونه مخکې د ولسی جرګې ټاکنو لومړنۍ پایلې د لړم له 19مې د لندې 2مې او د کابل پایلې د همدې میاشتې تر 10مې پورې وځنډولې. له هغې وروسته یې وویل د لندې 2مې نیټې پایلې به په څو پړاوونو کې اعلان شي. او افغان حکومت بیا د جنیوا غونډې ته له خپل اړخه د بشپړو تابعو خبر ورکوي او وایي چې نړیوالې ټولنې سره د کابل د دوه اړخیزو ژمنو له ارزیابۍ سربیره به سوله هم د جنیوا د ناستې مهم ټکی. مالی وزارت تم خودلی چې نړیواله ټولنه به دغه ناسته کې له کابل سره د خپل ملاتړ ژمنې بیا تازه کوي، خو فساد سره د مبارزې ادارې بیا وایي چې کابل فساد سره مبارزه ښې حکومتولۍ او د لویو مفسدینو په محاکمه کې پاتې راغلی. 15 ورځې وروسته به افغانستان او نړیواله ټولنه په سویس کې څلیرویشت لومړیتوبونه او دوه اړخیزې ژمنې وڅېړي. په دې لړ کې له اداري فساد سره د مبارزې د ښې حکومتولۍ د رامنځته کولو د رڼو ټاکنو د ترسره کولو او د قانونو په برخه کې د روڼتیا د رامنځته کولو په برخو کې د افغان حکومت ژمنې له نړیوالې ټولنې سره د بروکسل په ناسته کې د افغان حکومت تر ټولو مهمې ژمنې وي. کارهای خود انجام دادیم، وظایف خود انجام دادیم و آماده ازی هستیم که به همکاران بین‌المللی خود گزارش بدیم. یکی از تعهداتی بود که در عواید معادن افزایش پیدا بشه. ما نه تنها در این بخش پیشرفت نداشتیم، بلکه سکتور معادن یکی از سکتورهایی هست که کاملا فرو رخته. د مدني ټولنې لس غړي به هم د ژنف په ناسته کې ګډون وکړي او د حکومت یو شمېر ستونزې په ګوته کوي. اینا اونم خواسته های مردم نیازهای نیازمندی مردم و پیشنهادات مردم بتانن در روز روش صحبت کنن و این بتانه یک تصویر واقعی از وضعیت افغانستان باشه. چیزی که از نظرات مردم جمع شده می خواهیم اونم را هم به جامعه جهانی در جنیوا و هم بر دولت افغانستان در جنیوا تقدیم کنیم. ټاکل شوې د ژنو غونډې په دوهمه ورځ شپږ هیوادونه د تړلو دروازو تر شا د افغانستان د سولې په اړه هم خبرې اترې وکړي. یکی از بندهای مهم از این کنفرانس سخنرانی ها و گفتگوها در مورد صلح افغانستان است که او هم در این روز بحث میشه. ټاکل شوې د ژنو غونډه د نوامبر په 28 او 29 نیټه په سویس کې جوړ شي.
یو بل مهمه موضوع چې افغانستان به د ژنف په ناسته کې د هغې په اړه نړیوالې ټولنې ته ځواب ورکړي چې د راتلونکي کال ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کولو لپاره چمتووالی او د پارلمان د ناستو د ترسره کولو څرنګوالی دی. تر یوې لنډې دمې وروسته بیرته راګرځو، خبرونه دوام کوي. خراغلی هلمند کې وډله دینی عالمان وایي له خونړیو پیښو وروسته د حکومت تش د غم شریکۍ پیغام ستونزه نشي هوارولی. هلمند کې لسګون دینی عالمانو له حکومته غوښتنه کړې چې کابل کې د پر دینی عالمانو د شوي برید ماتم پرېږدي او د پیښې عاملین دې له پیدا کولو وروسته په سزا ورسوي. دغه دینی عالمان وایي چې په هیواد کې د وروستیو پیښو په دوام اوس د دینی عالمانو ژوند هم له خطر سره مخ دی. په لشکرګاه کې ګڼ شمېر دیني عالمان راټول سوي دي او په کابل کې د سې شنبې په ماښام دیني عالمانو پر یو ناسته برید خندي او له حکومت څخه د دیني عالمانو د امنیت تر څنګ د عام ولس د امنیت ساتلو او حالاتو د بدلون غوښتنه کوي. ما دیگه نه ناموسی ما امنیت نداره، عمامه و لنگی ما امنیت ندارد، محراب ما امنیت ندارد، مسجد ما امنیت ندارد، قبر و قبور و قبرستان ما امنیت ندارد، هیچ جای ما امنیت ندارد. ما به عنوان شما به عنوان عالم و بزرگوار و این رسانه ها چی مسئولیت داریم؟ د هلمند دینی عالمان وایي کومه پیښه چې په کابل کې وسوه د انسانیت، اسلامیت او افغانیت خلاف عمل و او موخه یې یوازې د ملایانو، عامو خلکو او قومونو ترمنځ تپورکې ته لمن وهل و. د عمل پر موږ باندې خطه کې چې زموږ دیني محفل خلاص نه دی، زموږ مسجد خلاص نه دی، زموږ جلسه خلاص نه ده، زموږ مکتب خلاص نه ده، زموږ مدرسه خلاص نه ده. د توریستي عمل سره طلبه کرام شهیدان سو، مساجد مو په امن کې نه دي، ځوانان مو په امن کې نه دي، سپینجر مو په امن کې نه دي. څه وخت یو خود جوش حرکت کوي د اسلام لپاره؟ څه وخت د اسلام لپاره قرباني ورکوي؟ د دین لپاره څه وخت قرباني ورکوي؟ پر همدغه مهال مدني پالان وایي د دنیا عالمانو ترڅنګ دي د هیواد ټول ولس خپل غبرګون وښیي، د غونډو ترڅنګ دي لاریونونه وکړي او حکومت دي هم خپل مسؤلیت ترسره کړي. علماو د مرګ پیښه باید نه ګڼي، تر دې مخکې چې هر څه سوي دي، مګر د علماو چې دلته د دین پر علماو باندې برید سوی دی، د دې جدي پلټنې غواړو. در څه وخت به یوازې دولت دا غوښتنه کوو، در څه وخت به د طالب کوو چې راڅه سوله وکړه. بالاخره موږ مجبور مکلف یو چې نور که عالم دې زموږ مخ ته سي، موږ یې شاته یو، په پسې کېږو. یو قوي اجماع باید راوبلل سي د دغه ستونزو سوانان خلاص. د دیني عالمانو له لورې دا غبرګونونه پر داسې مهال راپورته شوه چې د سې شنبې په ماښام په کابل کې پر دیني عالمانو پر داسې مهال ځانمرګي برید وسو چې د میلاد نبي د ورځې لمانځغونډه روانه وه. د خبري ساعت پاتې خبرونه له دمې وروسته. خراغلی بیا هم د بلخ نظامي چارواکي وایي دغه ولایت کې د خالد بن ولید عملیاتو په ترڅ کې طالبانو ته د 25 کسانو تلفات اړولي دي. چارواکي وایي په چاربولک او بلخ ولسوالیو کې له شلو زیات کلي هم د طالبانو پاک کړي، اوس د بلخ جوزجان لاره هم ورسره امن شوې ده. 15 ورسی کیږي چې د بلخ ولایت په چهاربولک او بلخ ولسوالیو کې د افغان ځواکونو لخوا د ولید 25 په نوم عملیات پیل شوي. په دغو عملیاتو کې له شلو زیات کلي د دولت له مخالفو وسلوالو پاک شوي دي. از بلخ آغاز کردیم، از قریه بوکه ایلا ولسوالی چهاربولک در حدود 20-25 قریه را از وجود دشمنان افغانستان پاکسازی و تصفیه شد که از قریه بوکه و سالارزه و وزیرآباد و آمده به قریه ملاشاهین و قریه بیجا. په ورسته یو ورځو کې د بلخ جوزجان لاره د بلخ ولایت په چهاربولک ولسوالۍ کې له جدي امنیتي ګواښونو سره مخامخ شوې وه، خو اوس دولتي ځواکونه وایي د دې لارې امنیت یې خوندي کړی دی. امی هوکنون عملیات موافقانه پیش میره. شورای نمبر یک که در تعدید بلند دشمن قرار گرفته بود و در مسیر شورا تجار ملی و مسافرین محترم مورد آزار اذیت قرار می گرفت، دو طرف مسیر شورای نمبر یک کاملا از لحاظ وجود مخالفین پاکسازی شد.
د شاهین قول اردو چارواکی وایی په بلخ او چهار بولک ولسوالیو کې په طالبانو کې چې له دولتي ځواکونو سره جنگیږي بهرنیان هم شته. طالبای خارجی هم دیده شده است، یک گروپی است در حدود 20 نفر با دریشی اردوی ملی سروریشان کلکدگی در قاطع از یا میگرده، گویا که او اردوی ملی در یگان جا یگان تلک برای اردوی ملی ساخته باشند. ما چهرهایشان افشا شد، قراری که ما میدانیم از طالبای خارجی است تا هنوز هویت از یا مشخص نشده که یا از کجاست، با سلاح دوربیندار مجهز در قاطع طالبا گشت و گذار میکنن و خود به مردم ملکی معرفی نمیکنن. په دې لړ کې د بلخ ولایت اوسیدونکي له دغو ځواکونو غواړي د خلکو د امنیت د خوندیتوب لپاره لا زیاتې هڅې وکړي. ما منایسه باشندای شهر مزار شریفی توقع از دولت نیروهای امنیتی داریم که عملیات های گسترده و عملیات های کاری را به خاطر پاکسازی لانه های حراس افغانان در این ولسوالی ها را بندازند. از دولت خواهش داریم که امنیت مردم را تامین کنه، مردم بتانه در فضای آرام یک روزی حلال پیدا کنه و صحت و سلامت زندگی کنه. بلخ، چمتال، چاربولک، دولت آباد، شورتپه او شلگره ولسوالی د بلخ ولایت زیان منون که سیم بلل کیگی که چه هم لده مخکی هم پا دغو سیمو که چانیز عملیات شوی خو خلق وایی تروس اپ ده برخو که امنیت ندیتینگ شوی. خبرنو تا لنده ده میرستو برتره گرزو. یو اربیا خرغلې افغان حکومت د جنیوا غونډې ته خپل اړخه د بشپړو تابعیاو خبر ورکوي، وای چې نړیوالې ټولنې سره د کابل د دوه اړخیزو ژمنو لارزیابۍ سربیره وه سوله هم د جنیوا د ناستې مهم ټکی وي. مالی وزارت ته هم ښودلې ده چې نړیواله ټولنه به دغه ناسته کې له کابله سره د خپل ملاتړ ژمنې بیا تازه کوي، خو فساد سره د مبارزې بنسټونه بیا وایي کابل فساد سره مبارزه ښې حکومتولۍ او د لویو مفسدینو په محاکمه کې پاتې راغلی دی. پینزه ورزی وروسته به افغانستان او نړیوال ټولنه په سویس کې څلیر ویشت لومړیتوبونه او دوه اړخیزې ژمنې وڅېړي. په دې لړ کې له اداري فساد سره د مبارزې د ښې حکومتولۍ د رامنځته کولو د رڼو ټاکنو د ترسره کولو او د قانونو په برخه کې د روڼتیا د رامنځته کولو په برخو کې د افغان حکومت ژمنې له نړیوالې ټولنې سره د بروکسل په ناسته کې د افغان حکومت تر ټولو مهمې ژمنې وي. کارهای خود انجام دادیم، وظایف خود انجام دادیم و آماده ازی هستیم که به همکاران بین‌المللی خود گزارش بدیم. یکی از تعهداتی بود که در عواید مادن افزایش پیدا بشه. ما نه تنها در این بخش پیشرفت نداشتیم، بلکه سکتور مادن یکی از سکتورهایی هست که کاملا فرو رخته. د مدنی ټولنې لس غړي به هم د ژنو په ناسته کې ګډون وکړي او د حکومت یو شمېر ستونزې په ګوته کوي. اینا اونمو خواسته های مردم ها، نیازمندی مردم ها و پیشنهادات مردم ها بتانن در روز روش صحبت کنن و این بتانه یک تصویر واقعی از وضعیت افغانستان باشه. چیزی که از نظرات مردم جمع شده می خواهیم اونمو را هم به جامعه جهانی در جنیوا و هم بر دولت افغانستان در جنیوا تقدیم کنیم. تاکل شوی د ژنو غونډې په دوهمه ورځ شپږ هیوادونه د تړلو دروازو تر شا د افغانستان د سولې په اړه هم خبرې اترې وکړي. یکی از بندهای مهم از این کنفرانس سخنرانی ها و گفتگوها در مورد صلح افغانستان است که او هم در این روز بحث میشه. تاکل شوی د ژنو غونډه د نوامبر په 28 او 29 نیټه په سویس کې جوړ شي. یوه بله مهمه موضوع چې افغانستان به د ژنو په ناسته کې د هغې په اړه نړیوالې ټولنې ته ځواب ورک چې د راتلونکي کال ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کولو لپاره چمتووالی او د پارلمان د ناستو د ترسره کولو څرنګوالی دی. رپورټ مونږ ته په همدې تړاو راسره پر روڼتیا د څار سازمان څېړونکی ناصر تیموري سټوډیو کې دی. سلیمه شي، په خیر راغلی. مننه. حکومت خو ډیره غوره څانګه باندې وایي، سینه ده به وي چې بروکسل نه وروسته چې کوم جنیوا کانفرنس راځي هغې ته موږ بشپړ تیاري سره ځو او هغه څه چې لاسته راوړنې مو ورته وړو. فکر کوئ چې ستاسې سازمان اکثره تېر وارم په همدوی باندې نیوکه لرله، وایي چې ډېرو برخو کې پاتې راغلی د حکومت، رښتیا ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و بیننده عزیز.
کنفرانس جنیوا به تعقیب کنفرانس بروکسل برگزار میشه. کنفرانس بروکسل در اکتبر سال 2016 برگزار شد و در نوامبر سال 2018 برگزار میشه که دقیقاً دو سال بعدش برگزار میشه و این کنفرانس اساساً در مورد ادامه کمک‌های جهانی به افغانستان است و در این حال جامعه جهانی و کمک کننده ها میخواهند که ببینن افغانستان در این دو سال چه دستاوردهایی داره و در مقابل تعهداتی که در کنفرانس بروکسل انجام دادن چه کارهایی تا حالا انجام دادن. در کنفرانس بروکسل حکومت افغانستان یک مجموعی از تعهدات انجام دادن در بخش های اصلاحات، در بخش های مبارزه با فساد، در بخش های انکشاف قریه ها، در بخش حاکمیت قانون و اصلاحات سکتور عدلی و قضایی و در این حال مسائل انتخابات و امنیت از جمله تعهدات حکومت. تا زمان وقت نور بسی قید کرد. دقیقاً این چیزایی هست که ما در جریان کنفرانس بروکسل هم با اونا دخیل بودیم و بعداً هم نظارت میکنیم که حکومت افغانستان چگونه با چه جدیت با چه آمادگی های میتونه این تعهدات خود عملی بسازه. آنچه که ما میتونیم در این مورد بگیم از 24 تعهدی که حکومت افغانستان انجام داده، این نیاز به یک تغییر کلان در سیستم حکومتداری و دولتداری در افغانستان داشت که سکتور مالی ما، سکتور امنیتی ما، سکتور عدلی و قضایی ما همزمان و با هم رشد بکنن، فساد کاهش بیابه، برن به طرف اصلاحات و تغییرات در زندگی مردم بیارن. خب یعنی این یک تغییر کلان نیاز بود انجام بشه تا اینکه می 24 تعهد که حکومت انجام داده بود اینا را بتونن عملی بسازن به شکلی که تغییر در زندگی مردم بیاید. وست فکر کوی چه امده چلری بشتو جمانونا چمره پا کما فیصدی بانی عملی شوی دی کابل توانی دل ده چه؟ اینجا وقتی که شما از حکومت و اسناد حکومتی را ببینین چون بسیار کارای روی ورق انجام شده و نشان میدن که یک اکثریت از این تعهدات عملی شده. تاسو یو بل نیو کلر چې نمایشی دی؟ نه دقیقاً اصولا همی از وقتی که ما میبینین برای ما من حیث یک شهروند، من حیث یک نهاد مدنی وقتی که شما از طریق یک تعهد تغییر در زندگی مردم بیارین این یک اصلاحات هست، یک تغییر است و یک تعهد است. اما اگه قرار باشه روی اوراق انجام بشه و کارهای دفتری باشه و شما نشان بدین که این تغییرات آمده، این تغییرات نیست که قابل قبول باشه. یک موضوع عمده و کلانشی است که در میان همین 24 تعهد یک سلسله تعهدات از جامعه جهانی هم بود. به شمول دادن بیشتر کمک روی بودجه ملی افغانستان. به شمول از بین بردن واحدهای حمایوی داخل ادارات افغانستان که به اسم PMU Project Management Unit میگن که داخل ادارات بود و اینا تقریبا از تشکیل ادارات خارج توسط خارجی ها ایجاد شده بود. این چیزا بود که خارجی ها تعهد کرده بودن که اینا را از بین ببرن. در صورت این دو تعهد البته اینا مشروط بود. استاس ورزوانه چه وایچه؟ دوار و لوریو تا بخپل رجمون عملی کولو که چوس نمره ورک که استاس ورزوانه؟ جامعه جهانی تعهدات خود عملی نکردن. به خاطر ای که حکومت افغانستان ها، حکومت افغانستان تعهدات خود عملی نساخته. در حالی که حکومت افغانستان ادعا میکنن که روی ورق اینا رو انجام دادن. به صورت مثال روی بودجه ملی در کمک‌های بین المللی امسال کاهش آمده. همین مسوده بودجه که حالا هم به نشر رسیده. در حالی که تعهد جامعه جهانی بود که ما کمک‌های خود روی بودجه زیاد میکنیم. اما چون در بودجه تغییرات بزرگی که بودجه ملی را یک وسیله انکشاف بسازه، این تغییر نیامده. جامعه جهانی هم ظاهراً حاضر نیستن که پول بیشتر روی بودجه ملی بیاندازن. دوم در مورد تشکیل و واحدهای حمایوی که در داخل ادارات بود، چون تشکیل ادارات خدمات ملکی و اصلاحات را که تعهد کرده بودند که ما تدارکات و بخشای مالی و بخشای پلان و بخشای معلمین و بخشای نظامی بخش ملکیشان مکمل ما میاییم اصلاحات ایجاد میکنیم و افراد جدید از طریق پروسه‌های شفاف استخدام میکنیم که بروکراسی حکومت بتانه خدمات حکومتی را انجام بده، این چیز اتفاق نیفتاده. بنانی واحدهای حمایه‌ای که دونرها یا جامعه جهانی ساخته بودن اینا هم به جای خود فکر کوي دغه پژمنو باندې عمل نکول د افغان حکومت کورنۍ دنده نړیوالو سره سختي یقینا یعنی هغوی به بیا دومره زر زر باور نشي کولی چې بار بار پژمنو کې پاتې راځي کابل. واقعیت امر هر بار پیش از امی کانفرنس های بین المللی ما میبینیم که جامعه جهانی هم
یک حالت خستگی و یک حالت ناچاری را با حکومت افغانستان روبرو است. حکومتی که تعهد میکنه اما نمیتونه تغییرات گسترده را در زندگی مردمش بیاره. اما یک موضوع دیگه هم هست که جامعه جهانی گزینه دیگه در افغانستان نداره. گزینه ای که فکر کنم افغان ما نتوانی گاوی مجبور دیم. یقینا، اما گزینه های دیگه که در چشم مردم نمیایه این است که پول خود جامعه جهانی کاهش میده و این عملا اتفاق افتاده و در کنفرانس جنوا هم پول کاهش مییابه. دوم، پول از طریق حکومت افغانستان به مصرف نمیرسه، از طریق یک چیز به اسم مؤسسات بین المللی که است که در بخش صحت، در بخش معارف، در بخش انکشاف در روستاها و قریه ها کار میکنن، پول از طریق از اینا به مصرف میرسن. لیوی اڑخه د ژمنو نعملی کېدل، بل اڑخه د مرستو راکمېدل د افغانستان پر راتلونکي باندې څومره منفی عواقب ولري ورته؟ ما هم عواقب و تاثیرش متاسفانه همین لحظه میبینین، در زندگی مردم میبینیم، در قریه ها میبینین، در ولسوالی ها میبینین، در افزایش فقر میبینین، در کاهش سرمایه گذاری میبینین، در افزایش فساد میبینین، در کاهش امیدواری مردم میبینین. این عواقب هست که روبرو میشن. آنچه که حکومت افغانستان نیاز هست و نیاز بود که در این سال انجام بدن، خصوصا حکومت وحدت ملی، این است که یک اندازه جسارت داشته باشن، یک اندازه شجاعت داشته باشن. مشکلات افغانستان مشکلات غیر عادی است و با روش های عادی شما اینا را نمیتونین از بین ببرین. بزنس از یوزوال این رای حل نیست به اینجی. شما باید یک اندازه با روش های بسیار رادیکال، با روش هایی که کاملا ممکنه بعضی کسای انقلابی بگن اونا را بیاین، بروکراسی خود پاک بسازین، با فساد به صورت جدی مبارزه بکنین. و امکانات سمره ظرفیت وینه په حکومت کې سمره اراده وینه چې د کارونه شته سی وایشي یادونه موکړه دا وشي. متاسفانه وقتی حکومت تر روزهای آخرش قرار داره و حالا ما از اون اگر توقع ایجاد اصلاحات و ایجاد ادارات مستقل برای مبارزه با فساد بکنین شاید توقع غیر بجا باشه. اما حکومت افغانستان یک فرصت تاریخی داشت، یک فرصت داشت که مردم از او حمایت میکرد، جامعه جهانی دوباره تعهدشان ده. این حکومت فرصت ها به نظر من 6 ماه دیگه هم وقت دارن اگر خواسته باشن. با یک فعالیت های مشخص نمیشه، باید ادارات مستقل، اشخاص مستقل بیارن و این ادارات را ایجاد بکنن تا این ادارات کار مبارزه علیه فساد اداری را برای همیشه به پیش ببره و متکی به رهبری و ارادی سیاسی نباشه. ارادی سیاسی باشه که از اینا حمایت بکنه، اما این ادارات باشه که این کار را انجام بدن. تشکر از شما. نصر تیموری چراغلی. او د خبرونو دوام ته ورګرځو. د جلال آباد لوړ پولیس ودانیو کې د موټرو د تمځایونو نشتوالي له کبله په دې ښار کې د موټرو ګڼه ګوڼه وایي چې خورا ډېره شوې ده. ځایي اوسیدونکي وایي په جلال آباد ښار کې اکثره جوړیدونکي مارکیټونه او پلازې د موټرو لپاره تمځایونه نه لري او خلک اړ دي چې موټرې د سړک په غاړه ودرئ. په ورته وخت کې د جلال آباد ښاروالۍ مسؤولان هم یا د ستونزې مني او وایي چې د ستونزې د اواري لپاره یې هلې ځلې پیل کړي. جلال آباد ښار او لوړپوړي ودانۍ د نورو وختونو په پرتله په دې ښار کې د خلکو ترڅنګ د موټرو ګڼګونه هم ډیره شوې چې یو شمیر ستونزې یې زیږولې دي. د ځایي استوګنو په وینا په ډیری لوړپوړیزو ودانیو، مارکیټونو او پلازو کې د موټرو تمځایونو نشتون له کبله خلک د سړکونو تر غاړې موټرې دروي چې ګڼګونه یې رامنځته کړې ده. پلازې مخې ته ګاډي څوک داسې داسې ودرئ، ټول سړکونه یې پرې بند کړي دي ځای په زیار ځای کې. دا په کار شاروالۍ والا وګرځي، دا ډیم په سړکونو په منځ زیاډه یو ځای کې غاړې ته نشته. هره پلازه چې جوړیږي بیا چې پارکینګ ونه لري چې د هغوی منظوري ونه شي. مارکیټونو والا سره وایي چې همالته که زیر زمینی کې ورته د موټرو ته هم پارکینګ جوړ کړي، بیا دا خواهش ونه وکړي وروره. او سړک ډیر اورکوټی دی، روفا ته زه تللی یم روجانو باور وکړي چې هر سړک 40 متره دی، دلته ټول 10 متره دی، 15 15 10، مشکلات ډیر دي. د خاروالی چارو یو شمیر کارپوهان په خار کې د جوړیدونکو لوړپوړیزو او سوداګریزو ودانیو د تخنیکي ستونزو یاد کوي او د موټرو تمځایونو ته نه پاملرنه یو له مهمو ستونزو ګڼي. مکتلو کې پارکینګونه ووسی، متاسفانه هلته دوکانونه جوړ شوي دي چې دا د انجینري او ساختماني نورمونو او قواعدو خلاف کار دی، او دا د شاروالۍ مکلفیت جوړیږي چې دغه پارکینګونه چې په مکتلو کې جوړ شوي دي دوکانونه لري او پر ځای باندې بیرته پارکینګونه جوړ کړي تر څو په ښار کې د ترافیکو ازدحام د منځه لاړ شي.
د جلال آباد خاروالی مسولین هم د امنی چې په لوړ پوړیز ودانیو کې د تمځایونو د نشتون له کبله ګڼې ستونزې خار کې شته، خو خبر ورکوي چې د واری لپاره یوه تخنیکی ډله پر کار بوخته ده. لدی روسته هر هغه پلازا مارکیټ یا بلند منزل چې جوړیږي هغه به دغه ټول ملحقات په خپل ځان کې لري. لدی سره په خوا کې د تخنیکي او سکتوري خدمتونو امریت ته دند سپارل شوې ده. هغه جایدادونه هغه مارکیټونه چې د خاروالۍ دي او دا ډول ستونزې لري، یا هم په دغه ښار کې د ښار ښکلا ته زیان اړولی، د ترافیکي زحام ته زیان اړولی دی، هغه په نښه کې هغه لیست کې، او دغه ډول پارکینګونه چې په نقشه کې پارکینګ دی باید بیرته دوباره پارکینګ شي. جلال آباد د هیواد په کچه یو له مهمو ښارونو ګڼل کیږي، خو په دې وروستیو کې ځایي اوسیدونکي دا نیوکه هم کوي چې د ښاروالۍ د نه پاملرنې له کبله په دې ښار کې ښاري نظم خراب شوی او ککړتیاوې هم پکې ډېرې شوې دي. وسم بدخشان کې د ولسی جرګې د یو شمېر نوماندانو پر ټاکنو د څارونکو بنسټونو ناظران وایي د رایو د بیا شمېرنې په بهیر کې د ټاکنیزو شکایتونو د کمشنرانو غیر حاضري درغلیو ته لاره هواره کړې ده. دې خلکو زیاته کړې چې په درې ورځو کې د 200 محلونو رایې بیا شمېرل شوي، خو په بدخشان کې له 14 ورځو راهیسې د ټاکنیزو شکایتونو ناظرین نشته. په بدخشان کې په درې ورځو کې د 200 محلونو د رایو له بیا شمېرنې وروسته اوس د ولسي جرګې د نوماندانو د شکایتونو د ثبت او د استناف غوښتنې بهیر پیل شوی دی. خو په بدخشان کې د ولسي جرګې د یو شمېر نوماندانو او پر ټاکنو د څارونکو بنسټونو ناظرین وایي د رایو د بیا شمېرنې په بهیر کې د ټاکنیزو شکایتونو کمشنرانو حضور نه درلود او د دوی شکایتونو ته پاملرنه نه ده شوې. یک چند تا کارمند عادی انتخابات است و هم صلاحیت اجرایی را نه فقط یک یادداشت میکنن و میروند یادداشت در یک گوشه و کنار میپرتاین، اما کسی که در اینجا تصمیم بگیره و آن هستن. متاسفانه امی کمیشنرا رئیس کمیسیون شکایات انتخاباتی و کمیشنرای کمیسیون شکایات انتخاباتی از مدت در روز به طرف نیستن، دفترشان هم گاهی باز است گاهی بسته است و در اینجا قطعا حضور ندارن. بلخوا پر ټاکنو یو شمېر څارونکي بنسټونه وایي په بدخشان کې له 14 ورځو راهیسې د ټاکنیزو شکایتونو ناظرین حضور نه لري. آنچه که کاندیدای محترم اگر مراجعه میکنن یا نمیکردن باید حضور میداشتن 100% که بدون یک وقتی اساس است بازشماری است. مثلا حالا ببینید که دوره استناف طلبی است، این دوره باید حضور میداشتن. کمیسیون سمی شکایات از 63 مرکز و دو محل در گودام کمیسیون انتخابات باز شماری و تفتیش شعارا داشتند که ختم گردیده. متاسفانه تا اکنون همی نتیجه فیصله و تصمیم شانه بنیادهای مدنی در بدخشان قطعا شریک نساختند. تروسه په بدخشان که در ټاکنیز و شکایتون و کمیسیون په دیاره چنه دی ویلی. او هرات نه بیا خبرونه دا دي چې هلته خلکو د ښاروالۍ له کمکارۍ نه په شکایت لاریون کړی، ویلي دي چې مسؤولانو د ښار ستونزې نه دي هوارې کړي. معترضان د هرات اوسنی وضعیت اندېښمنوونکی بولي، وایي ښاروالۍ کې دي جدي بدلونونه او اصلاحات راوستل شي. بلخوا د هرات ښاروال د اعتراضونو په غبرګون وایي دا خلک ورته هغه چا راپارولي چې هرات ښاروالۍ پورې تړلې ګټې په خطر کې دي. دا کسان په دې ځای کې راټول شوي او د هرات ښاروالۍ له کارونو ناخوښي څرګندوي. دغه اعتراض کوونکي په ښاروالۍ کې اوسنی وضعیت د اندېښنې وړ بولي او په بنسټ کې د جدي اصلاحاتو د راوستو غوښتونکي دي. تبدیلی های خودسرانه میزنه، هماهنگ نیه، با ما اجازه مشوره نمیده، حق قانونی ما که ما دسترسی داشته باشیم با تمام اطلاعات شهروری او از ما سلب کرده و اطلاعات به اختیار ما نمیگذاره، چون که ما اطلاعات اگه به اختیار ما باشه ما به اختیار رسانه میگذاریم. 6 ماه به کابل سرگردان بودین، قانونی منظوری آوردین، موافقه ولایت داریم، ولی متاسفانه ښاروال صاحب خلاف قانون مکتوبای ما را معطل قرار داد و رد داد که خود زمینه سازی برای فساد اداری است. یو شمیر د گذر وکیلان چې په دې ځای کې اعتراض کړی وایي له 2 کلونو راهیسې د هرات ښار ته د ښاروالۍ لخوا پراختیایي پروژو ته دومره پاملرنه نه ده شوې. جناب ښاروال صاحب نمیتونن به حساب کار درستی به مردم انجام بدن، خدمت درستی. پروژه های زیادی دارن، ما تقریبا 72 پروژه، بیش از 72 پروژه که تو حال اگه یک کدوم از به حساب همه نیمه کالا مونده. نماینده های ما در شورای شهر با شورای وکیلای ښاروال پاسخگو برای مردم هرات نیه، برای وکیلای گذر نیه. ښاروال معنی سال 97 آخر شده، هیچ نو پروژه، هیچ نو دستاورد ښاروال وارد هرات نداره. خود هرات ښاروال وایي دا اعتراض د ځانګړو کسانو لخوا ترسره شوی چې د هغه په وینا نوموړي په دې بنسټ کې خپل شخصي ګټې له خطر سره مخامخ کړي دي. جامعه شهری هرات
نامکشوف نیه که کی آین طبعا هستن کسایی، ولی چون اینا در اخاذی ها از شورولی از خود اسنادی به جان میگذارن، بسیار با مشکله که آدم از نظر حقوقی و قانونی نام ها از اینا رو بگیره و اینا رو متهم میکنه. ولی مردم با چشم دیدی که دارن، با تحلیل هایی که دارن، با ارزیابی هایی که دارن، با شناختی که از شهر خود دارن، این افراد و اشخاص میشناسن. کابو دو میاشته کیگیچه محمد داوود انوری به هرات که ده خاروال په توګه کار پیل کړی. خود کار له پیل راهیسه په وړاندې تو زله د هرات د اوسیدونکو لخوا اعتراضونه شوي دي. برانی خبرونه له دمی وروسته. بهرنی خبرونه تاخر اغلی له ماشمانو د ملاتړ نړیوال سازمان پټکلی ډول ویلی چې له 2015 کال رئیس تروسه پورې کېدای شي چې یمن کې 50,000 ماشومان له لوږې مړه شوي وي. دا په داسې حال کې ده چې ملګري ملتونو هم ویلي دا مهال 1.3 میلیونه یمنی ماشومان په خوارځواکۍ اخته دي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د سولې خبرو اترو لپاره سنا ته رسېدلي. په یمن کې له ماشومانو د ملاتړ سازمان وایي اټکل کېږي چې په دغه هیواد کې د کورنۍ جګړې له پیل راهیسې له 15,000 زیات له 15 کلنۍ کم عمره ماشومانو د لوږې او بېلابېلو ناروغیو له امله ژوند له لاسه ورکړی. د یمن اوسیدونکي په داسې حال کې له دغه کړکېچ سره مقابله کوي چې د ملګرو ملتو سازمان په وینا 1.3 میلیونه د یمن ماشومان له خوارځواکۍ او ناروغیو کړېږي. This is a crisis of an order of magnitude that we really دا یو واقعي کړکېچ دی چې موږ په تیرو لسیزو کې نه دی لیدلی. دا داسې هیواد دی چې له قحطۍ سره مخامخ دی. له 500,000 زیات یمنی ماشومان او تنکي ځوانان د مرګ له خطر سره مخامخ دي. په دې اړه باید پاملرنه وشي. په بېلابېلو ناروغیو په تېره بیا ناسناس دي. د یمنی ماشومانو اخته کېدل هغه ننګونې دي چې د دې هیواد اوسیدونکي ورسره مخامخ دي. دا مور د خپلو ستونزو خبره کوي. کله چې د سهار چای څښو نو دعا کوو چې د غرمې ډوډۍ پیدا کړو، او تر هغې وروسته بیا د شپې د ډوډۍ په غم کې یو. په شپه کې دعا کوو چې سبا به څه کوو. له بلې خوا د یمن د جګړې له ښکېلو لوریو سره د سولې خبرو لپاره د ملګرو ملتو سازمان ځانګړی استازی سنا ته ورسېد. مارتین ګریفس وایي اوس د یمن د جګړې ښکېلو لوریو د سولې د خبرو لپاره موافقه کړې ده. په یمن کې د کابو 4 کلونو جګړو له امله پر ځاني تلفاتو سربیره د دغه هیواد اوسیدونکو ته ډېر مالي زیانونه هم رسېدلي دي. سعودي عربستان له ترکیې بیا غوښتي دي چې د جمال خاشقجي د وژنې د دوسیې په اړه د دوی سره پلټنو کې مرسته وکړي. د سعودي د بهرنیو چارو وزیر علي الجبير له CNBC تلویزیون سره مرکه کې ویلي چې ریاض به هیڅکله دا ونه مني چې محمد بن سلمان له مخې ایسته شي. نوموړي ټینګار کړی چې سعودي حکومت د خبریال خاشقجي په وژنه کې لاس نه لري او دا کار کېدای شي مامورینو په خپل سر کړی وي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې ایران ویلي واشنګټن د سعودي عربستاني خبریال خاشقجي د وژنې دوسیه کې د سعودي د حکومت پلوي کوي. دا اقتصاد تر راتلونکي یوې میاشتې به د حکومت دغه اعلان موده پوره شي چې د 95% مالیاتي جریمې د بخښنې په اړه یې کړی. مالی وزارت وایي هغه شرکتونه دي ورسره ژر تر ژره خپل حسابونه پاک کړي چې تر اوسه ځنډیدلي وو، ځکه د مالی وزارت د عوایدو عمومي رئیس په وینا له یوې میاشتې وروسته دا موده نوره نه ځنډیږي. د مالی وزارت وایي دغه وزارت د مالیو د جریمو د 95% معافیت وروسته چې د روان مالی کال له پیله اجرا شو تر اوسه کابو 9000 شرکتونو خپل حسابونه تصفیه کړي دي. د دې وزارت د عواید عمومي رئیس وایي د دغه شرکت د حسابونو په تصفیه کولو سره کابو 22 میلیارد افغانۍ مالیاتي جریمه بخل شوې، او له دې سره په یو وخت د مالی وزارت توانېدلی 10 میلیارد افغانۍ چې له 1301 کال راهیسې نوې ورکړې ترلاسه کړي. طبق قانون من نمیتونیم این که مالیات رو معاف کنیم، یعنی تنها چون مردم از جرایم رنج می بردن، مردم شکایتشان می بود که اونا آگاهی از سیستم از پروسه نداشتن در سالهای گذشته، از او خاطر اونا نتانستن که امی قانون بالای خود به طور درست تطبیق بکنن. که څه هم د مالیو 95% معافیت د شرکتونو او خصوصي برخې له تاوده هرکلی سره مخامخ شوي، خو یو لړ نیوکې هم په دې اړه مطرح کیږي. کسایی که فرار از مالیه کردن و تخلف کردن و مالیه را به وقت نپرداختن،
اونها ما را مجبور کردند که 95% مالیه کشور خود برشان ببخشیم و صرف به 5% راضی شویم. نقطه سوم و خطرناکی که بعد از این در فرهنگ و به اصطلاح کلچر مالیدهی رونما خواهد شد این است که هر کس کوشش میکنه بعد از این فرار بکنه و در نهایت کدام سال مالی که اونا فرار کردن منتظر چنین عفو باشه. د مالی وزارت ټینګار کوي په هیڅ توګه د مافیت نه تمدیدیږي. سربیره پر دې د دغه وزارت د عواید عمومي رئیس وی د مالیات جریمو بهیر د اصلاح لپاره دغه وزارت ملي شورا ته یو طرحه د تصویب لپاره لیږلی چې له مخې به یې له دې وروسته مالیاتي جریمې له اصلي مالیې زیاتې نه وي او له نه ورکړل شویو مالیو سره د یو شرکت د مالیاتي جریمې یو شان کیدل د جریمې د لګولو بهیر دروي. او روسي ورختونو بیا کابل خاروالی ته یو بیا سرخوګی جوړ کړی دی. نن ټول کابل کې پر لارو واټونو د ډنډ شوي اوبو له کبله خلک تګ راتګ کې له ستونزو سره مخ وو. خلک وایي دا نوره یوه ورځ نه شوه او یا د ستونزې سره هر وخت چې باران ورېږي دوی لاسو ګریوان وي، خو خاروالی بیا په دې برخه کې هیڅ کار نه کوي. د کابل پر واټونو د باران د اورښت له امله اوبه راټوله شوې او بدبوی ورکوي. په دغو اوبو کې خلک مجبور دي چې له یوې بلې خوا ته تېر شي. یو شمېر کسان په دغو سړکونو په تېرېدو سره ککړېږي. زه توی چې د موبایل نه اومدیم میخوایم نمیل خانه برم، من مایران موندیم چه قسم طرف خانه ما بریم. گفت که ما ماچم مترو جور میکنیم چی جور میکنیم، ما مجبور حالا کشتی بگیریم برای زیه. په دې باراني ورځ ترافیک هم له لیدو پرته بله چاره نه لري. په دې واټونو کې خلک د موټرو په تمه او موټر چلوونکي هم د خلکو په تمه ولاړ دي. موټر خو پیدا نه کو، پیاده را روان شوم، دغه غلطه راغلم. ولا از خاطر نه می روبندی د می سرکا او زیات است، بسیار بیروبار است، نه کار کردیم نه بار تا نه مال بیا در د دې خیرخانه د لابجر سیمه ده. له غرمې مخکې په یولو صبح جو خاروالۍ د دې وضعیت د کابو کول لپاره له هغې ویالې کار واخیست چې تر اوسه ګټې اخیستو ته نه ده سپارل شوي او دغه کار د قرارداد شرکت د کارګرانو غوسه راوپاروله. چاروالۍ والا خطا کلن دی، زموږ کار یې ودراوه، ټول کار نه ودرول، دا اوس دا اوبه ټول ځایونه نیولي دي. یګانه دښمن جاده ها آب است. اگر آب بیش از حد معمول تجمع بکنه و بارهایی که از طریق وسایط نقلی عمل میکنه به زودترین فرصت جاده ها را خراب میسازه. تا ختم زمستان به دلیل اینکه کانال وزیر آباد زیر کار است این مشکل را خود داشتیم، ولی وعده می سپاریم که این آخرین زمستانی است که در این قسمت ها ما این مشکل آب های سطحی را خود داشتیم. در وزیر آباد لوی ویاله په ګډون اوس په کابل کې څو نور ویاله هم د واټونو د اوبو لپاره جوړې شوې دي. د وزیر آباد ویاله جوړول زیات وخت اړتیا لري، خو نورې پروژې له دې امله چې کاری په ځنډ پیل شوی نیمه کاره پاتې دي او دا د دې لامل شوی چې واټونه په ویالو بدل شي. د سپورت له ډګره ګرم خبر دا دی چې شهزاد محمدی په ټی ټین لیګ کې نوی ریکارډ جوړ کړی. نوموړي په 12 توپونو چټکه 25 وهلې او په 14 توپونو یې څلور اویا ناټ اوټ منډو باندې خپله لوبډله بریا ته رسولې ده. شهزاد په دغه لوبه کې 8 شپږیزې او 6 څلوریزې ووهلې. او کندهار کې بیا له 1440 فوټبال لوبغاړو سره د ورزشي سامانونو مرسته وشوه. دغه امکانات یو خیریه بنسټ لوبغاړو ته برابر کړي. وایي چې غواړي په دې سره نه یوازې کندهار کې د فوټبال لوبه وده وکړي، بلکې ځوانان په نشو له روږدېدو څخه هم وژغورل شي. نو خبری ساتم په همدې ځای پای ته رسېږي. له تاسې او له خپلو ټولو همکارانو مننه چې تر دې دمه ملتیا راسره وکړه. په الله مو سپارم.